د ورور په کمنټ کې سوال کړی دی، پوښتنه کړې ده چې د لمانځه په حالت کې شیطاني راته راځي، یعنی د لمانځه په حالت کې شیطاني خیالات وسوسې راته راځي او د لمونځ په حالت کې مې سوچونه یو خوا بل خوا وي، نو یو ویډیو راته جوړه کړه. ګوره یو علاج درته ښیم، که چیرې پر دې خبره باندې عمل وکړو نو دغه شیطاني خیالات وسوسې به مې زړه ته رانسي او بالکل پر آرامه باندې به موږ تاسې لمونځ ادا کړو. هغه داسې دی چې کله باتروم ته لاړ سې نو باتروم کې ډیر وخت مه تېروه، باتروم کې موبایل مه استعمالوه، او بل چې کله باتروم ته ننوځې نو د باتروم نوتو چې کومه دعا ده اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، دغه باتروم ته داخلېدو څخه مخکې دا دعا ووایه. او بله خبره باتروم کې زیات سوچونه او فکرونه مه وهه، هلته زیات وخت مه تېروه. چې کم څوک باتروم کې زیات وخت تېروي، فضول هلته ناست وي، سوچونه وهي، هغه له به وسوسې بیا راځي، د وسوسو بیماري به ورته راځي او شیطاني خیالات به ورته راځي او هر وخت به بې سکونه وي، بې ارامه به وي. او بیا چې راوځي بیا الحمدلله وایه، غفرانک ربنا دغه ووایه چې باتروم نه راوځي. او بل سورة الناس په ورځ کې 7 وارې خامخا درسره وایه، سورة الناس په ورځ کې ډېر زیات وایه، دې په برکت سره به الله رب العزت د وسوسو بیماري به درله ختم کړي انشاءالله العزیز.